ترنم ډېر خوند کوي تا خو موږ ترنم ته ناست بیا ته خو ایمې بیا به ترنم چې خو زه تا خلاف ځم جا تا ته ترنم ضرورت خوش ترنم راته وکړو د یوې مدرسې د سنگ بنیاد په موقع باندې ما ورته ویله نسا ده چې دا سکول نه دا سکول نه دا مدرسه د قرآن دا ټوکې نه دي دا کلام د پاک سبحان دا ته په سکول کې له زمانو انګریزان جوړوي شعر دین علم په زده کا ایمان جوړوي مرګ نه بعد عربي د تا زبان دا ټوکې نه دي دا کلام د پاک سبحان دا مدرسې طالب پلار ته بابا جی وای کالجټ په غوسه ورته ډېډي وای تب خپل وای چې زوی مې ډېر ارمان دا ټوکې نه دي دا کلام د پاک سبحان دا انګریزي ته به زمانو ته فیسان غواړي ټیوشنانو ته به چیک لیکچراران غواړي قرآن علم قیمتي دا ارزان دا آسان دا ټوکې نه دي دا کلام د پاک سبحان دا اسې خطا یار د دغې زمانې نیسې غل په تورې شپې نیسې اکه مرور څه د پیرانو به جنډې نیسې غل په تورې شپې نیسې او میاشتې کې به یو واري په ده باندې چکر ویې دای چې درنه څه غواړي خرچې ته بیا ټټر ویې هلته به غټو هوټلانو چې کمرې نیسې غل په تورې شپې نیسې اکه مرور څه د پیرانو به جنډې نیسې غل په تورې شپې نیسې یو واري په نه کیسه له تا نه مرور بسي زوی به د حجام وي خو بستا ته متبر بسي په خولا به نسي کوي ژیره کوي پښې نیسې غل په تورې شپې نیسې یو خو به سوزکي ورته وکړي په کښتو باندې بل به د ملنګ کې په حلوو په صوبتو باندې پلار ته بیا ګوشي کوارټر په کرایې نیسې غل په تورې شپې نیسې او وایي زه خاکسار که د چا وراته ورغلی یې دی چې هر څه وایي غږېدا ته بیا ته غلی یې دی به ګډېږي ته بیا سر باندې پیسې نیسې غل په تورې شپې دا د کله باغو سره د کوچ علاقه د خټک دي بیا دلته یو سړی ما ته راغلی هلته موږ یو مجلس پروګرام و ما به اکثر پروګرامونه د خټکو طرف ته کول نو هغه راغلی چې استوزه مجی وی چې اوس په د پورې د ولر جوات اسې تک شنې سترګې د کښلې وړکې چې یو غزل پې جوړوي ورته یې څو پیسې به غواړي غریبات وخت مال 500 روپۍ چې دا یې کله راکړلې او بس زه چې سټیج ته وختم 2 ټپې مې په وکړلې بیا مې دا شی په ورویله چې ډېر کورونه یې ړنګ کړه د شنو سترګو بمباري باندې پلاره مور ساتلې دا په کوچو ملایي باندې ډېر کورونه یې ړنګ کړه د شنو سترګو بمباري باندې پلاره مور ساتلې دا په کوچو ملایي باندې سرنګ خلاص تڼۍ شوري واړه علم ورپسې ګوري سرنګ خلاص تڼۍ شوري واړه علم ورپسې ګوري څوک به وي چې څوک وي اړوي په بدي باندې پلاره مور ساتلې دا په کوچو ملایي باندې دا دې ترنم چې بس که زړګیه نور ګناه مه کوه
نافرمانی د پاک الله مکوا ګناه سزا د تا ته څه پته ده مرګه سبا د تا ته څه پته ده ستا ګناهونه د شمیرلو نه دي ستا غلطۍ د پټولو نه دي یوه ګناه خو نه د ډېرې شولې دا پانډې پانډې دې د وړلو نه دي دا زندګي به دې ختمیږي چیرې دا شپې او ورځې دې تېرېږي چیرې د مور او پلار جنازې چیرې لاړې هغه خواږه درته یادېږي چیرې بیا به دې لار د خلاصېدلو نه وي بیا به دې څوک د خلاصولو نه وي د وایه دې نارې به ډېرې وکړې څوک به فریاد د اورېدلو نه وي تېر ګناهونه یادوه او ژاړه سبا بېګه توبه کوه او ژاړه خدای دشمني که په دوستۍ بدله ډېره سجدې ولګوه او ژاړه د مرګ نه بعده بیا ژړا نه مني سپارش بیا د هیچا نه مني دا نن دې وار ده که توبه وباسې سبا توبه به د الله نه مني او لاړ شه 4 میاشتې بچي پرېږده دغه د 100 ورځو خوښي پرېږده که مکله ډېره بدماشي دې وکړه دا بدماشي او دا مستي پرېږده پردي حقونه دې خوړلي که نه پردي بچي دې چغولي که نه پردي عزت ته به دې منډې والې نازک لاسونه دې مروړلي که نه د بل غیبت به د اعزاز ګڼلی بل امانت خو به د باز ګڼلی ته په دې خپل عمر غلط غوندې وې 100 ورځې عمر د دراز ګڼلی اخر د توره ژیره سپینه سوله واړه کیسه سره سنګینه سوله او خاکساره بس که پاتې کېږي درنه دنیا که ډېره ګلورې نه شوله